السلام علیکم زمانم دے بلال او تاسو ګورئ کینګ بلال چینل پینځم انټرټیم دے پینځه شپږ خبرې دي او په پینځه شپږو خبرو تاسو پوه کول غواړم او تاسو ته په ډیټیل سره ویل غواړم دا ویډیو تر اخره وګورئ چې څومره ویډیو مخکې زی امر په ویډیو کې انټرېسټینګ پارټونه راځي ویډیو تر اخره وګورئ نمبر 1 زه تاسو ته یو ویډیو لګول غواړم تاسو اول دا ویډیو وګورئ بعضی تورپاقلارımız işğaldan azad olunub gözümüz aydın olsun. Hörmətli tamaşaçılar, hazırda aldığımız bir məlumatı da diqqətinizə çatdıraq. Füzulinin 4 kəndi və Cəbrayilin isə 2 kəndi işğaldan azad edilib. Gözümüz aydın. Malqaro video ta soqa ta dir xala koy ki da jinay axir da kam zeda da news anchor da xuda wali jadi. So koy da turki da so koy da matlab arabi zaban ki da gade da khabrun hoy zaka pe soq na pegi. اصل حقیقت دا ده چې آذربایجان یو ملک ته او دا جنید آذربایجان په ملک کې یو بتورې انکر کار کوي یو انکر دا لکه څنګه چې موږ په پاکستان کې میډیا وایي دا جاري په دې خبره چې کتا سو ته پته نو د آذربایجان او د ارمنیا په منځ کې په دې خبره جنگ نخته دی چې ارمنیا لګې درې دا د آذربایجان په چند علاقو باندې قبضه چولې و چې دا غي د وجه په پوره دنیا کې د آذربایجان او د ارمنیا د جنگ خبرې کیږي نو آذربایجان ولګید د ترکی په مدد سره د خپل پوج په مدد سره هغه علاقې آزاد کړې نو دا انکر چې کله دا خبر خلکو ته رسیدا انکر نو پدې کې دا جذباتي شو وای جړل نو پدې وجه دا په ټیک ټاک په سوشل پلیټ فارم باندې ډیر زیاته وایرل شو دا ویډیو پدې وجه چې هغه خپل ملک او دا د یو مطلب د یو ملک سره د یو مینی اظهار کوي چې مطلب هم نیوز انکر دا هم جاړي کنه په دنیا کې ډیر نیوز انکران دي تاسو به څوک هم په جړا نه لیدره نمبر 2 په دې سکرین چې دا تاسو کوم سړی نه دې سړی په دنیا کې جنډې ولګولې د پاکستان د نوم دې سړی عالمی ریکارډونه ډیر زیات قائم کړو هم تلوارو کی نو پکړ کې نغمه گاړې هم وو ہے جو پسینے پہ ہی گولی کھائے هم تلوارو کی نو پکړ کې نغمه گاړې هم وو ہے جو پسینے پہ ہی گولی کھائے د ټولو ناول ته په سر باندې غزان مات کړ انډین لوی شکست ورکو په نمبر 2 باندې د په سر باندې شنې د کوپری جدي دا ماتې کړې هغه کېم د انډین نه دا وغټله په دریم نمبر باندې دا پیپسی بوتل چې تاسو وینئ دا پیپسی بوتل یې ماتې کړې او هغه کېم انډین له شکست ورکو مطلب په عالمی دنیا کې د یو ریکارډ قائم کوله پاکستان نوم یې روښانه کو نمبر 3 د آذربایجان چې کم پوج دی هغه ناری وای چې پاکستان زنده باد آذربایجان زنده باد څنګه چې په دې ویډیو کې تاسو کتئ شئ نمبر 4 د آذربایجان چې څومره هم جنکې دي کم چې فیمیل لی هغه په ټیک ټاک باندې د پاکستان په حمایت کې لګیا دي مطلب پاکستانیان پرموټ کول غواړي د پاکستان په حق کې اوسو ویډیوګانې جوړول غواړي د پاکستان په جنډا باندې ډېر زیاتې ویډیوز جوړي نو دا زموږ د پاره د خوشاله خبره ده او ملګرو د دې سره د پاکستان ډېر خنوم مخکیزي هاي ګایز ماي نیم از ایشا آی ام فرام آذربایجان آی جاست وانټ ټو سے ثانک یو فار ایوری سینګ ریلی ان اور ډیفیکلټیز یو ار وذ اس اند وی ریلی اپریشییټ دی سپورت ان انی ټایم ان انی ډیفیکلټ سټیشن اف پاکستان وی ویل بی اولسو وذ یو ثانک یو سو مچ ګایز نمبر 5 په دې ټولو خبرو کې د انډین میډیا دا داوا ده چې پاکستان په کم ځای کې چې په عالمی دنیا کې جنگ کیږي او هغه د اسلام جنگی نو پاکستان په هغه کې لکه مدخل ساتي پاکستان په هغه کې خپل کردار ادا کوي لکه څنګه چې په آذربایجان او په ارمنیا په درمیان کې جنگ ده نو په دې کې پاکستان د آذربایجان حمایت کړل خو ملګرو دلته خبره ده چې پاکستان خپل پوج نه دی ورکړی آذربایجان له صرف داغو حمایت کړل وس ډیر خبرونو کې دا هم راځي چې د پاکستان پوج په څو بارډرو باندې لیدای شوی دی نو ځکه خلک دا خبره کوي او هغه ورځ لري نه ده چې ان شاء الله تعالی مونږ به هم یو ورځ داسې د خوشحالۍ خبره ورو چې کشمیر آزاد شو د پاکستان په ایسه کې او شمارلې شو څنګه چې په ټوله دنیا کې نن سبا د پاکستان زنده باد ناری والے کې هم دغه شانتي به یو ورځ په انډیا کې هم پاکستان زنده باد ناری والے کې یو دا زموږ لپاره یو ډیره د خوشحالۍ او ډیره اهمه خبره ده مرګرو کم خلک هغه کسان چې وایي چې پاکستان د سي پاکستان سره نیوکلیر هتیار نشته پاکستان سره ټمبم نشته پاکستان ټمبم کمزور دی زما رونو کو د پاکستان د بادرۍ او د پاکستان د اهمیت ته پوسټ تاسو کوی نو هغه تاسو د اسرائیل نو کوي ولی چې کټوره دنیا اسرائیل تسلیم کې خو چې پاکستان اسرائیل نه تسلیم کړي نو دا غو دا مسله نه حل کیږي
Azerbaijan هم دغه یو ملک لکه څنګه چې چین ته چانه تسلیم او د ټولو ناول پاکستان تسلیم کو هم دغه شانې Azerbaijan هم چانه تسلیم او په نمبر 1 باندې پاکستان تسلیم کو او بیا ورپسې ترکی تسلیم کو او هم هغه شانې وس Azerbaijan یو ډیر ښکلی او یو ډیر شاندار ملک جوړ شوی دی تر په نننۍ ویډیو کې بس هم دغه خبرې وی که تاسو زموږ په چینل نه وی دا چینل سبسکرایب کړئ او خوا کې وسره د ټلې نشانو وای د دینه مدا پیدا شي زموږ راتلونکي ویډیو به ټول ناول تاسو ته میلاویږي تر د هغې پورې خپل د ځان ډېر زیات خیال ساتئ میلاویږو نیکسټ ویډیو کې الله حافظ اهل قره باغلی وطن سه باغلی قربان اورم یوردما آذربایجانلی آذربایجانلی